دلتا مونگ سر او نئی دوکان دے چا غلا چرتا پا مڑو جوندو کے سوک لشل روپے ور کی ہے دا نئی توب دوکان دے پاغے کے شپیتا تیا روپے او گٹی لس دو لس کسا دا کور دی پرون دمرا گیڑے بیگا اور پسی سیبا انکم ٹیکس انکم ٹیکس والا رالے چھ پتا ساڑھے سات سو روپے ٹیکس لگے دلے والے نو مال ہے راوست چرای وستو بس اسڑی غریب تا خو می چونه ویلی مال ده دس گنا ده تاسو خدای حلاک تا مال چه حلاک شو سوک چه ده ٹیکس لگولو قابل دی پا دی صوبه سرت که داس خلق شتا ده چه یوازی ده غیب پا ٹیکس بانی نیم صوبه چلی گی اغیل نزده نوردی نزده چر تا مور مره پلار مره خوار سپیره دا بگوری سیبه دا خو ډیر انکم دی اسپیټران چې دی دا اسپیټران خدای حلاک کچا حلاک مونږ مال تر راغلی زمونږ کورې کته ویلې یاره جي دا خو مال ورځه چې ټیکس یې راولېږلو هغه ټیکس افسر پسې ورغلم مال دا ځان دې روغ په کار دی که نه زه به د یو کور ټیکس ورکوم په پاکستان کې والله کې ورکم یا به زم نه ورکوم یا چې زه درته څوک ښیم هغه نه بې الي نو هغه نه مخکې زه ورکوم بجلی بیلونه وګوره یوه ورځ زما بل لیټ شي یوه ورځ نو لینمین راځي بجلی کټ کوي ټیک ده او راشي چې درته وښیم په کلونو بل نه داخلیږي بجلی بلیږي ایر کنډیشن یې پې چلیږي خو چې چرته زور راشي میټر کټ کی کټ کی په بله نامه ولګي ټلیفون حال دې داسې دی یو یو ټلیفون بل ایک ایک لاکھ ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ روپے لب جبوشی اگر ٹیلیفون کٹ شی پا مغز ایک پا بلا نامہ ہو لگی بس ماما خبر اخلاص ادا کدا ابا اخپلی خو مزے کوا او کدا بابا اخپلی کور دے دا غپلار مران دے او دے وقت کی معاملہ دا ابا لاس کے دا خدای مورو را سوا پا خیر دا بابا خپلی بیڑی دی غر کدا نو عزیزانو عرض می داو چه اله دا رابطی او دا تعلق ذات ته دا غر رابطا او تعلق دی پریخه دی او دا انسان رابطا او تعلق دی اغسته دی انجام خپل گوره لگی آئی سڑے زان تا نوی چیزا کوروالا ایم کوروالا خلق خزی تا ہوئی دا کور مالک بیا خزی اس تا پا ایمان ہوایا چی تا دا دمرا عظیم کور جوڑ کو لکونا روپای دی پیولا گولی دا دی خزی دا پارا او کداستا خزا سبا بل سارا پرتائی پا کٹ کے دا کور بتا دی لور کی وائی چه تا کور خزی لجوڑ کو نو دا خزا بچا دا پا رئی دا بتا دا پا رئی ٹک شو او که دا خزا چه دا تا والا کور جوڑ کرے دے کور والا تا جوڑ کو پرتا با بل سرئی نو یا با زانو لی یا با دا خزا ولی که نبا ولی ٹک شو نو چه ارکلا ٹول کائنات خدای جوڑ کرے تا دا پا رئی دے او تو پروب دا خدای دا دشمن پا غیق کی چا اغا شیطان دے نو تا با دا کائنات مالک خدای اگر زی طالب خدای بیا جنت در کی طالب خدای بیا خپل کور در کی تا با خپل دوستو گنی که تا با اغا زی تا غرزی لکه دا خزی مازغب پا ٹوپا کلوزی چه دا کور دا مالک پریدی او تا دا پردی سڑی پا غیق کی کینے نو دا خزی مازا اگر چی پاکستان کے خوز دا فرق رکھ چوئے دے پاکستان کے خوز سمرہ بنگلے ور تا جوڑی کی چی گوری دا شپی پا بنگلہ کی بل سڑے زان سرکینو اس خو پسرکو گرزی پسرکو ایرڑائی گڑی دی چی چاونی ودا غدا اگا شرمول خو ندی کن پناہ پا خدای
دشپی پیاو بجا دی بای سکوپونو سراودری گئی او لگا تماشاو که کم دلا چه گوری خضا بیم روزی دی سنیمانو دیبم روزی خضا بای سکوپ لبوتی لی نو زمازی دانو تول کائنات تا دا پارا دی او تا دا خدای دا پارا دی که تا دا خدای دا پارا نشوی نو خدای استان دی خدای تا سر تجارت کرده دی خرید و فروخت کرده دی قرآن وی ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم اللہ وی ما تا سر بیع کرده دا بیع می کرده دا ستا نفس او ستا مال دا ما غسته دی ستا نفس بم زمائی او ستا مال بم زمائی او دا غیب بدل کی می خانو یا اللہ چه زما نفس او زما مال تا غسته دے ہاں جی تا غسته دے نو بدل کی دی چرا کری نو اللہ و ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ ستا نفس او مال ما غسته دے او پا بدل کی می جنت در کرے دیکھو او گو رہے او دا لفظ جنت پا ترجمہ پوئے گئی اس دا دی گیرو دیر رواج شوئے دی دا لکانوم گیری پری کی دی گیرو نکی گی ماما دا غسی گیری پا دی پٹو کی واخم دیر والاڑی برا دا گیرو ندا پا دیم سوچ کرے دی چی الہ ولی الہو اللہ ولی اللہ دے لفظ جنت تا جنت ولی وی سوچ امیشہ پا اغشی کئی چی داغی ور سر مینی محبتی وی خواخی وی نو داغی اغا این اولین معلوم کی کم شی سر چی دا سری مینی نی نو داغی این لین بس معلوم کی جنت منگ بستش دعاو گی دعاو گی جو خدا جنت وارکی دعاو گی خدا توار جنت وارکی خاص پا دے قبر بانے ملیان ہوئی چھے کم لگ وڑ گندے مڑے اس خاتمات پا کی ڈیری دعا ہو گئی جو خدا توارا جنہ توار الکا توارا دے چھے در توار کڑ بیڑا دے غر کشا منگ با کم خوازو قبر دک خواتا جنہ تا دی واتوارا تا پڑلا سرو پای دی دے خانہ خراب توار کر نس منگ با کم خوازو تا دا ساقل دے دے خواہ گو رہے حضرت عمر اغا سڑے او چه دا اغا دا مرزا مطابق با قرآن نازلے دا پڑکی بیچے ستیر شو امغا سے با قرآن را گئی حضرت عمر دیر لوئی غیرتی ہو دیر لوئی غیرتی پا کم اورزی چه اسلام روڑو ٹولا مکب دا کفر پا وور کے پرتاوا او دا تورا رویستا او دا کعبے پا خواہ کے ادرے دو ویلواو ریو دا کعبی سردارانو رواساو دا نن تاریخ نظم مسلمان شو ککڑت چاو کو دا دی توری نبی سرو باس ابو جہل غند خبیس ام ناس تو کڑتی دی یری نشو کر حضرت عمر اغا غیور انسان دا حضرت عمر چی چوخ کی مرکی دا نو خدای تا چوئی یا اللہ لا لی ولا علی لا لی ولا علی خدای ما چی پجون کی چکڑی دی سغوارم نا خوچی راتا چونوے اللہ خوزو خوچا منس کوم خو جنت غوارم حوری غوارم روٹای غوارم دا غوارم دا غوارم عمر فاروق کوئی نا لا لی ولا علی خدا نہ جنت غوارم نہ بنگلے غوارم نہ حوری غوارم نہ غلمانان غوارم خوچی رات خالی چونے ویچی پریمی دے دا ایمان پیدا کی خدا توارا جنت آور کی دعا ہوگی جا خدا جنت پارا ہم کی نہیں جنتو نہ کم زیدی جنت تاو گورا دے پاکستانیانو دے بوتارونو تاو گورا دی دی مخونتا ہوگا کہ دی قوم کی غیرت وے
او دے قوم کی ایمان وے کما خزا چی دا خپل مور او دا خپل رور نشی اغا خزا دا ملک کی دے شی کی دے شی نن پا پاکستان کی دا ملک وزیر اعظم او گورا مور دا خپل میڑا قبر تا نپری خوا اورور سر اتصال دے مور سر اتصال دے اورور سر اتصال دے داستا دا ملک سر برادا او کروڑونا خلق ورپسی کروڑونا منگم ور تا دوا کوچی دے بتارونو تا گورا و جنت تا گورا پا قبر چی دعا کوئی دا دعا کوئی چی خدایا چی چا ور تا ونوے میرا بانی پی اوکا اتوارا جنتا ورکیو دعاو کئیو اتوارا جنتا ورکیو داسی یو گپ دے یو مخول دے یو ملکی رسم دے یو رواج دے بیا که خیالم کڑی پا دے دی رو بانے خلق ولاری ادھا مڑی وارس داسی لاس نونی سی رضا دا خدای دے مچھے رضا دا خدای نوی دا خنزیر با مڑکے دے او دا خدای رضا و مردار شکانا رضا دا خدای رضا دا خدای کی دا چل نہیں رضا دا خدای کی دا چلی جزان ورتخی جزستا مڑی تراغلے تیرو رضو کی او جنازہ کیو امرگرے ما توی چی رضا کنا جزا مڑی زوی تزانو خیو مال زمان سکار دے جزان ورتخی تو ورتو خیو کر زخو مال دا مڑا ضرور مسلو میلو نخکارم زیلی دل احمد تو ورتزانو خیو وی چی رضا دا خدای ورتو کو مال دا خدای رضا و چی دا بک که سنبای وارو لو ور مرداری کو مانا دا خدای رضا و نو مڑی موم غرق دی او جوندی موم غرق تبا یہ تبا پا خدای قسم چی دا سمر عمرم تیر شو او دا دین یو پا کروڑ زیاد تیر شی نو خواه رز با پا پاکستان کے نگو جوندم تنگ دے دیکھو گو رہی خدای وی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا چاچ زما د ذکر نا اعراض کو مانے مخواڑو لو زبدا غ جوند تنگ کم نن ساسو جوند تنگ دے کنے بلکہ زان خپری دا بادشاہ نو جوند تنگ دے